دلو یو بخون کی متاثرن تعالی پس کی سرنا مده شر کړی تر دې قدر من لیدون کارون کو السلام علیکم په دې هله چې خو خوشاله سره خبر خبرونه په خبرونه کوي ز مارشال حلیم هکله کوم د افغانستان د بشری حقوقو خپل کمیسون وایي چې په هیواد کې د امنیت او د بشری حقوقو د خوندي کېدو لپاره باید د بشری حقوقو نقیزین مجلسات شي د کمیسون مشر سیما سمر د بشری حقوقو د نړیوالې ورځې د شپږ شپېته میکانیزم په مزغونه کې په دولت غږ وکړ چې د دوی هغه راپور چې د تیرو درویش کلونو په اړه چمتو کړی خپور کړي خو بل پلوه ولسمشر اشرف غني ویلي چې د یاد راپور د کمیسون دنده ده همدې اړه بحث لرو چې یاد راپور څومره مهم دی او د خپراوي لپاره څومره فرصتونه برابر دي او که خپور نه شي له کومو عواقبو سره مخ کیږو موږ سره په اوسني بحث کې په ختیځ کې د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون مسؤول صبرینه حمیدي د ننګرهار د ولایت شورا غړی ښاغلی ډاکټر صاحب لال محمد دراني مینونه دي چې له هر سره وړاندې خپل راغلو مېلمه د خرالاسو هم خیر شته مننه خوشاله اوس خیر سره وړاندې تاسو خرالاسو بیا مې وځلې دغه د بشري حقونو د راپور په اړه چې کوم بحث شوی دی یا مثلا نن په افغانستان کې د بشري حقونو شپږ شپېته کلیزه لمانځل کېږي په مجموع کې د افغانستان حالات ته په کتو سره دغه سل مانځغونډې او همدارنګه دغه راپور چې هغوی یادونه کړي څومره مهم دی بسم الله الرحمن الرحیم شرق تلویزیون محترم لیدونکو او اورېدونکو او د میز برخوالو ته سلام په وړاندې کولو البته څرنګه چې نن د دسمبر لسمه د بشري حقونو د اعلامیې د تصویب د شپږ شپېتمې کلیزې سره او د قربانیانو د ملي ورځې سره سمون خوړله ځکه دا ورځ د افغانستان دولت په 2015 کال کې کومه کړنلاره یا برنامه د عمل چې د سولې مسالې او عدالت لپاره د یوناما او ملګرو ملتونو ادارې او د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون په وړاندیز باندې د دولت لخوا تصویب شوله دغه ورځ هغه قربانیانو د زخمونو باندې د ملهم د پټۍ د ایښودلو لپاره د ورځ د افغانستان دولت خو د قربانیانو د ورځې په نوم باندې ونومول شوله خو دا ورځ موږ اوس په داسې حالات کې لمانځو سره د دې چې موږ د هغه ادارو څخه چې د تامین د عدالت دپاره د سولې دپاره د مصالې دپاره کار سرته رسولی د فساد د لمینځه وړلو دپاره یو څه ناسه اقدامات شوي دي خو بیا هم موږ د ستونزو مشکلاتو سره مخامخ یو که د هېواد په کچه باندې موږ وګورو بیا شرقي سیمې ته ځیر شو په دا راتلونکي نږدې وختونو کې البته خپلو نږدې ولسوالیو ته موږ وګورو لکه د اسکمینې ولسوالۍ د مکاتبو تړل کېدل چې په دې کې د ماشومانو هغه اساسي حق چې د تعلیم حق د یرغمل په توګه باندې نیول شوی وي یا د واکسیناسیون د پروګرام بندېدل په دیني اماکنو باندې په مقدسو اماکنو باندې مصالحانه عملات کول په خوږیانو کې دا هغه موارد دي سری د بشري حقونو د نقص چې په دې وروستیو کې پیښ شوي دي همدارنګه د کال په ترڅ کې د جنگ جګړو کې ملکي افرادو ته ملکي وګړو ته د زیان اوښتل چې هم پکې ډېری کسان پکې ټپیان شوي دي چې هغه هم اکثره ماشومان او میرمنې تشکیلوي او ډېری کسان پکې خپل خوږ ژوند پکې د لاسه ورکړی دی او د دې تر څنګ ځینې نور اساسي حقونه د خلکو محرومیت د امنیت خرابوالی د هغه ستونزې دي چې اوس هم لا موږ ورسره لاس او ګریوان یو او دغه ورځ هم په همدې موخه باندې لمانځل کېږي چې هغه ځیرکت ادارې چې په دې هکله باندې مسؤلیت لري او د بشري حقونو ته ژمن دي ځکه د افغانستان دولت یو د هغه لومړیو دولتونو نه دی چې کله دا اعلامیه تصویب شوې ده دا اعلامیه د افغانستان د دولت لخوا امضا شوې ده او د دې تر څنګ نور نړیوال منشورونه نړیوال اسناد نړیوال قانونونه تقریبا اتو کنوانسیونونو د افغانستان ژمن دی او خپله د اساسي قانون کې ورته ځای ورکړل شوی چې د افغانستان دولت به هغه ملي اسناد چې د اسلام د مقدساتو سره د اساساتو سره په ټکر کې نه وي هغه به خپل په اداراتو کې خپل په قوانینو کې هغه به پلي کوي او ځای به ورته ورکوي خو په تاسف سره داسې خاصه پاملرنه ورته لامل څه دی سره د دومره خوځښتونو چې په افغانستان کې د نړیوال په مرسته همدارنګه افغان دولت هڅه کوي چې د بشري حقونو تامین لپاره کار وکړي نتیجه یې موثره نه ده عامل خو یې دا دی چې موږ او تاسو ټول په دې پوهیږو چې په ځینو اداراتو کې د فساد شتون هغه څرنګه چې لازمه ده نه ژمنه ده بشري حقونو د تامین په وړاندې او تاسو چې ډېرې ښې نقطې ته اشاره وکړه لکه څنګه چې برنامه د عمل تصویب شول او د شپږ اساسي موخې پنځه اساسي موخې البته دغه د عمل برنامې لرلې چې هغه تنه د جزایي عدالت نه و چې د قربانیانو په وړاندې د جزایي عدالت تامین شي ځکه جزایي عدالت نه شي کولای چې ټول هغه مواردو ته چې خلک پکې قرباني واقع شوي دي خلک پکې په تیرو لسیزو کې د ستونزو سره مخامخ شوي د مشکلاتو سره مخامخ شوي هغې ته جواب ووایي د دې تر څنګ ځینې برنامې هغه مثلا د خلکو په کړاوونو باندې اعتراف کول چې خلک په د تیرو لسیزو کې درې دورو کې چې د دیارلس سوه اووه پنځوس نه شروع تر دیارلس سوه یو اویا پورې او د یو اویا نه تر پنځه اویا او بالاخره
د پنځه اویا نه تر یو اتیا پورې دغه درې دورې د عدالت انتقالي وي چې د دې دپاره د کمیسیون مکلفیت هم معلوم و. د کمیسیون مکلفیت تحقیق کولو د معلوماتو راټولولو. کمیسیون څه کړي په دغه برخه کښې تر اوسه پورې چې حساب پرې کېدای شي؟ په دغه برخه کښې کومه مهمه موضوع چې په هغه وخت کمیسیون په صدر د کارونو کښې ونیوله او هغې ته یو اولویت ورکړو، د معلوماتو راټولولو، د دغه قضایاو په هکله باندې تحقیق کولو، مستند سازي وه د دغه قضایا د دې تېرو درېو دورو حتی هم په داخل د هېواد کښې او هم د هېواد نه بیرون د پاکستان او په ایران کښې حتی زموږ همکاران لاړل او دغه موضوعات او معلومات یې راټول کړل. څومره مهم دي هغه معلومات؟ کېدای شي چې پټ اسرار وي که نه ښکاره غشي چا سړی بهیې پوهېږي دغه مسله ډېری خلکو ته به ډېر موارد، خصوصا څوک چې قرباني واقع شوي هغې ته ډېر موارد جوت هم دي لکه مونږ، او ډېری موارد به داسې وي چې تر فعلاً به د افغانستان دولت هغه د اسرارو په توګه باندې ساتلي او ځان سره مونږ ته دغه معلومات دغه راپور په ډېر قوي و مستند راپور دی، کوم ځای پورې چې د کمیسیون مسؤلیت و هغه راپور خپل تکمیل شوی دی، جامع راپور و، او دا دولت ته سپارل شوی دی او دولت دا ژمنه وه په دې مواردو کښې مثلا د سولې و عدالت تامینولو، د بشري حقونو، د ناقضینو، د جنګ د جنایتکارانو نه ګمارلو په دولتي ادارو کښې، د دې تر څنګ د یو قوي کړنلارې جوړېدلو د سولې او عدالت د تامین دپاره چې کومه برخه چې د کمیسیون پورې تړاو لرله همدغه مستند سازي وه د دې مواردو چې اولنی راپور د خلکو غږ د عدالت د تامین دپاره ده خپور شو او خپله کرزي صاحب ته وړاندې شو، او د دې راپور نه وروسته دغه موارد چې ټول مستند سازي شو رئیس د دولت ته وړاندې شو. نور بعضې موارد چې د افغانستان د دولت بلې دولت هغه وخت کښې غبرګون څه و؟ مثلا څومره هکله ستاسو راپور ته وویلی شو او څه ترلاسه شو؟ حتی ستاسو به په یاد وي چې یو کنفرانس زما داسې دقیق نه دی په یاد چې کوم کنفرانس و، یو فلم د تېر دورو د نقض د مواردو نه او د جنګي جنایاتو نه واچول شو. خپله کرزي صاحب د هغه فلم ته وژړل چې هغه موارد د نقض ولیدلو هغې ته په جړه شو، او خپله دا د دولت د برنامه د عمل کښې خپله د دولت کړنلاره معلومه وه چې دولت به هغه مقطه د زمانې هم ورته ټاکلې وه چې په کومو مدتونو کښې به کوم کوم کارونه کوم وزارتخانې چې په دې کښې اطلاعات فرهنګ هم شامل و، خپله ریاست د دولت و نورې ادارې وې چې مسؤلیتونه یې ورته سپارلي و، حتی یادګاري موزیمونو جوړېدلو، د یادګاري سلو جوړېدلو، او د دې تر څنګ د جنګي جنایتکارانو که محاکمه نه شي د اقل په خپلو کړنو باندې د ده اعتراف و چې خپل برنامه چې نه عملي کېږي تاسو سر کښې اشاره ورته وکړه چې یو علت په هېواد کښې اداري فساد او ځینې نورې تخنیکي ستونزې چې دغه انتقالي عدالت نه عملي کېږي نور داسې هم د لاملونه څه دي چې تاسو نور زه فکر کوم چې په یو هېواد کښې چې امنیت تامین نه وي او هلته فردي امنیت او فردي مسؤلیت تامین نه وي نو څنګه به دغسې راپور چې دې کښې ډېری کسانو ډېرو کسانو په دې کښې تحقیق کړی دی، ډېری کسانو اعتراف کړی، ډېری کسان په کښې د شهیدانو په توګه دي، او اوس په راستو کرسیو کښې هغه کسان دي چې د همدې راپور په اساس باندې هغې متهم دي د جنګي جنایاتو باندې او د بشري ضد د نقص په مواردو باندې متهم دي. نو کله چې هغې په دې کرسیو کښې قرار لري او په دولت کښې شفافیت رامنځته نه شي، او کومه ژمنه چې په برنامه د عمل کښې دولت کړې وه چې به هغې کښې د جنګي جنایتکارانو نه ګمارلو په دولتي جګو پوستونو کښې او په لوړو مقاماتو کښې، کله چې دغه خبره عملي نه شي د دې راپور عملي کېدنه هم دغه مسله بیا هم تعقیب کوو چې تر څو پورې دولت متحد نه اوسي انتقالي عدالت بسم الله الرحمن الرحیم در سن مخ مر صاحب تاسې د میز ګډونوالو شرق راډیو تلویزیون ټول لیدونکو اوریدونکو سلامونه وړاندې کوم. مخکې خور ورته اشاره وکړه، واقعیت دا دی په افغانستان کې چې دا اوس د بشر د حقوقو د دوی کوم د عمل برنامه د دوی سره چې تعهد شوی دی افغانستان کې د دې د پلي کېدو زمینه تر اوسه پورې نه ده برابره. بدبختي دا ده هغه څوک چې په نظام کې دي د ولسمشر د ماڼۍ نه نیولې تر ډېر ټیټ اندازې پورې زیاتره هغه خلک دي چې د مخکینی جهاد په دوره کې یا د حکومت په طرف کې پاتې شوي دي یا د مجاهدینو په طرف کې پاتې شوي دي. د هغې نه رادې خواته بیا د طالبانو په نظام کې بعضې خلک چې د هغوی سره په جنګ کې پاتې شوي دي، خو ټول هغه خلک دي اوسه پورې هم یار په نظام کې چې دی هماغه جنګسالاري ده چې ما دا شی کړی دی، زه باید وزیر شم، زه باید رئیس شم، دا ټول هغه څه دي. تر څو چې دغه مسایل د دې شیانو نه را ونه وځي، د شفافیت خواته رانه شي، اهلیت او شخصیت خواته رانه شي، د خلکو ګمارل په دغه دولت سیاسي اراده څنګه وینئ تاسو؟ د تېر حکومت په ارتباط اغلې سیمه سمرن انتقاد کړی چې هغوی سیاسي اراده نه درلوده تر څو
دغه راپور چې دوی جوړ کړی پوره کړي د اوسني نظام سیاسي اراده څنګه وینې فکر کوي چې هغه تعهدات چې د هغوی د کمپاین پر مهال د خلکو سره کړي دي خصوصا د انتقالي عدالت د پلي کېدو په خاطر باندې ترسره شي. د کمپاینونو مسایل خو او د هغوی تعهدونه په هماغه ورځ باندې مات شو چې کله د ملي وحدت حکومت جوړ شو. اوس هم مخکې که د یو حکومت وای دا به امکان لرلی چې په یو طرف کې یا پوزیشن کې یا په حکومت کې یو خلک په دې سیستم کې زیات وي یو کې کم وي. اوس خو دا شی شو چې ټول سره ګډ شو اوس په راس کې زیاتره هغه خلک دي چې هغوی په جنګي جنایتونو باندې متهم دي یا بالفعل هغوی خپله په اعترافونه کړي دي چې ما دا کار کړی دی. خو زه فکر نه کوم که حکومت د هغه لیست یا دغه چې دوی بشر د حقوقو کړی ده هغه فکر نه کوم که په سیش کلي خپور کړي. بله فکر نه کوي چې کچرته دغه دولت لکه څنګه چېرې دولت ونه شو کړی چې هغه راپور خپور کړي اوسنی دولت هم دغه راپور خپور نه کړي د نړیوال غبرګون له ځان سره ونه لري. مسایل شته دی نړیوال هم په افغانستان کې به مکمل دی تعهداتوشل د مرستې په توګه هلته یو شرط کې دغه د بشري حقونو د تامین په ارتباط خبره شوې ده که چېرته دغه مرستې په ځینو شرایطو باندې ورکول کېږي دا به د حکومت لپاره یو چیلنج نه وي؟ چیلنجونو سره خو حکومت د سر نه د شروع نه مخ دی او تر اوسه پورې زیاتره داخلي او بیروني دواړه چیلنجونه شته دی چې تر اوسه پورې زیاتره مونږ او تاسي هغه د دولت اساس کابینه ده او په هغې کې مشکلات شته دی. په دې کې هم شاید بهرني لاسوهنې یا داخلي خپلمنځي اختلافات وي او همدا امکان هم شته دی. خو اوس افغانستان دپاره که چېرته نظام جوړ نه شي د بیروني هیوادونه هم یو څه بهانې ګوري. کېدای شي دغه مسایل هم په افغانستان کې که هغوی کولی ده. اوس دیارلس کاله خو په افغانستان کې د افغانانو نه د خارجیانو واکمني زیاته وه. دوی هغوی دې ته وفادار پاتې نه شو. خپله خارجیان امریکایان یا ائتلافي ځواکونه چې دلته راغلي وو هغوی د بشر د حقونو هغې ته وفادار پاتې نه شو. څنګه داسې څه اسناد مثلا شته ده چې نړیوال هم په افغانستان کې د بشري حقونو نښه اړولي مثلا بشري حقونو خپله شته دی؟ ډېری مسایل ډېری موارد شته دی. اوس لکه زه یوه پېښه درته وایم. په دې بالا کې د واده باندې بمباري کول چې ناوې پکې شهیده شوه یا زلمی پکې شهید شو یا د واده کورنۍ خلک پکې شهید شو هغه دوی ته واضح معلومېدل چې دا یو راده روانه ده او هغه بمبار شو. همداسې په سلګونه نور واقعات همداسې شوي دي چې امریکایانو یا ایتلافي ځواکونو په کور باندې ننوتي دي. ماشومان وژل شوي دي، زنانه وژل شوي دي. همدغه خلک چې څوک نیول چا پسې ننوتی دی همدغه دوی کولی شو چې ونیسي بلکې د نیولو نه مخکې هغه وژل شوی دی. نو دغه مسایل هغوی خپل هم د بشري حقونو نه ډېر زیات سرغړاوی کړی دی. زه فکر کوم خپله نړیوال هم زیاتره هغه څوک چې په دې دیارلس کلن نظام کې د افغانانو سره وو هغوی به هم د دې هڅه ونه کړي که چېرته د هغوی دا شی رابربند شي ډېری د افغانانو نه د افغان دولت نه د هغوی هغه ظلمونه یا د بشري حقونو نه سرغړاوی د هغوی زیاتو نسبتا دوی ته. بله یو مسله چې په دغه راپور کې یادونه شوې البته ولسمشر وویل چې د راپور خپرول دا د کمیسیون کار دی او کمیسیون ویلي چې موږ خپله کار تکمیل کړي. مخکې خور مونږ اشاره وکړه او البته د خپلواکې مسیون مشرې سیمه صبر هم دا خبره کړې چې موږ خپل کار تکمیل کړي نو دولت کار دی یو مسله. تر څنګ یې بله مسله تاسو یادونه کړې چې په افغانستان کې لا هم هغه زورواکي په واک کې دي چې د خلکو ژوند ته ګواښ جوړولی شي خصوصا هغه څوک چې په راپورونو کې کار کړی دی. دغسې مسله څومره جدي ویني تاسو؟ دلته موږ او تاسې ولیدل چې دا اوس د انتخاباتو مسایلو اخیره کې باید یعنی دا یوازې د افغانستان د پاره نه په نړیواله کچه باندې یو چیلنج و چې دوی هغه د انتخاباتو نتیجه اعلان نه کړی شوه. یعنی دغسې یو څه مجبوریتونه داخلي هم په افغانستان کې شته دی چې وویل چې دا اول شو دا دویم شو یا د رایو فیصدي باندې بندیز ولګېده چې دا فیصدي به علني نه اعلانېږي بس دغه رئیس جمهور اعلان کوي دا ورسره اجرایه رئیس. په دغه شکل باندې هم د بشر د حقوقو دغه په هغې اندازه په زور کې هم نه دی لکه هغوی چې د انتخاباتو کمیسیون ته چې څومره هغې خلکو استقلالیت ورکړی و نو که په دوی باندې دا فشار راشي امکان لري دوی هم د همغې غوندې عاجز شي او دا شی چې دی البته د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون نامه نه چې معلومیږي خپلواک فکر کوي دوی خپلواک دي هغه کارونه چې تاسو ترسره کوي په خپلواکه توګه ترسره کوي که تاسو باندې هم یو څه فشار شته دولتي؟ زه فکر کوم چې د کمیسیون هغه د کړنو خپله کوم قانون چې لري او خپله د اساسي قانون د 50 په مادې پر بنا باندې د هغه مواردو نه بررسي ده څېړل دي څارنه ده او د بشري حقونو د نقض مواردو دپاره لازمو اقدامات ترسره کول دي. په هغه اساسي قانون په ماده کې دا څرګنده ده چې دا خپلواکه اداره ده د دې ادارې په کړنو کې
مثلا ډاکټر به اشاره وکړه انتخاباته کمیسیون خپلواک کمیسیونو لیکن په خپلواکه توګه غوونه شو خپل کار ترسره کړي ستاسو خپلواکي ته کومه تر دې دمه دا به هیوادوال ته هم جوابته وي او زه فکر کوم چې دا به مبالغه نه وي د بشري حقونو خپلواک کمیسیون چې کوم کارونه ترسره کړي دي اوسه پورې په دې اداره کې تداخل نه دی شوی کارونه ټول په خپلواک باندې خپل د قانون پر بنا باندې البته ځکه دا د قانون پر بنا باندې خپلواک دی د بندو توافقاتو په اساس باندې او خپل د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د صلاحیتونو د تشکیل د قانون په اساس باندې د دې مسؤلیتونو معلوم دی او د دې مسؤلیتونو کې کومې کړنې چې ترسره شوي اوسه پورې په کې چا تداخل هم نه دی کړی او زه په دې باندې متیقنه یم ځکه تاسو چې ګورئ چې هر کنفرانس او ولې ونه تکونه د دغه د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون دغه راپور په خپله خپل کې مثلا ولسمشر ویل چې دا د خپل د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون کار چې راپور چمتو کړی باید پوره کړي البته دا خو د ولسمشر خبره ده خو ما مخکې دې ته اشاره وکړه چې په 2015 کال کې هغه برنامه چې د سولې او مسالې عدالت لپاره د رئیس جمهور د خوا تصویب شوله په دغه برنامه کې 15 اساسي موخې لرلې چې هغه موخې یو مورد چې مستند سازي او د معلوماتو راټولولو د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون پورې ولسمشر هغه په دې کې تړاو لرلو او نور مثلا د اعتبار وړ سالمو اداراتو جوړولو په اداراتو کې د ناقضینو نه ګمارلو دا ټول هغه مسؤلیتونه چې د حکومتي او دولتي چارواکو پورې تعلق لري او د راپور خپرول هم د دې کار دی تاسو د ولسمشر د خبرو سره کوم خاص کوم خبرک سره اشاره وکړي چې مثلا په لاپه هیواد کې زورواکي حاکم دي او دولت نشي کولای چې هغه څه په کارو در سره کوي مثلا د ملي حکومت یادونه وشو چې ملي حکومت چوکاټ داسې جوړ شوی چې ټول بیا په دولت کې شامل خلک دي او یو طرف نشي کولای چې دغه سیاسي حالت رامنځته کړي ولسمشر دغه اولی اقدامات چې مخکې د دینه چې د حکومت کابینه تشکیل شي دي د فساد په وړاندې د مبارزې خپل هغه کړنلار معلومه کړل او خپل دریز سرګرم او د دې ترڅنګ زیات ټینګار او تمرکز د دې هم په د کمپاینونو په ترڅ کې هم د ساده کمپاینونو نه د تالیف مراسمو کې ورستوي ویناو کې هم دغه دی چې زباغه کسان چې په جنگي جنایاتو متعمنی متخصصین او هغه کسان چې د دې واد په وړاندې یو احساس لري هغه کسان به د دولت په کابینه کې ګمارل کیږي چې په دغه کړنو باندې دا د دې کمی خبرې چې د کلیه یو خبره څنګه وینئ تاسو څنګه اوسئ کوم کارونه شې ویني کابینه معلومه ده او خبرې چې هغه کې عملان تر سره کی چیرته کابینه معلومه شي د حکومت چارچوکات معلوم شي او دغه څه کسان په کې وګمارل شي دغه عمل د برنامه دغه موضوع چې سالم ادارې جوړ شي هغه ادارې چې ناخزین په کې ځایونه لري زه فکر کوم دغه برنامه به خپل عمل شي او خپل کمیسیون او نړیوال ادارې په دې باندې فشار راوړي ځکه هغه یو اساسي موضوعات د جګړې ځنګړې فشار بسې چې ورسته د جنگ نه چې په یوادونو کې کومه پروسه عملی کیږي هغه د انتقالي عدالت پروسه ده ځکه د انتقالي عدالت داسې پروسه ده چې په هغه یوادونو کې چې ولسواک نظامونه نه یو مستبد نظامونه داغي نظامونه هغه ناخوړه او هغه غیر قانوني کړنې ولسواک نظامونه ته په میراث پاتې کیږي او ولسواک نظامونه مکلف دي چې د دغه ناخوالو لپاره تیار رسیدګي او کې د دغه ستونزو لپاره یو تګلاره معلومه کی چې تګلاره هم دغه و چې دغه برنامه د عمل تصویب شو ورسته د دې برنامه د عمل نه چې موږ او تاسو د دې شهیدان چې په 2001 کال کې زمونږ او تاسو پارلمان چې فکر کوم په منشور د رئیس جمهور د خو امزام نشو د خپل یو تعهد په هغه وخت او زمان د رئیس جمهور د خو چې پارلمان د عفو یو منشور تصویب کړ د عمومي عفو او دغه د خلکو د اعتراض سره مخامخ شو د خلکو د برخورد سره مخامخ شو د قربانیانو د عکس العملونو سره مخامخ شو ځکه نواقص په هغه منشور کې دا چې هغه څوک چې قرباني واقع شوی د قربانیانو سره نه حقوق په نظر کې نیول شوی نه د هغه ته پکې پاملرنه شوی او د پارلمان غړو په 200 سره دغه منشور تصویب کړو خو څومره چې زه معلومات لرم هغه منشور په هغه وخت کې د رئیس جمهور د خوا توشي نه شو خو بیا په رسمي جریده کې نشر شو اوسه پورې نه پیګم چې څومره مری ول اجرا ده یعنی د خپل په هغه وخت کې د دولت او د حکومت او مقننه قوې ترمنځ یو تناقض چې حکومت برنامه د عمل تصویبې د عدالت انتقالي د تطبیق لپاره او پارلمان به تفاسیری د عفو دغه سید چې جنگی جزایی عدالت به ټول کړونو تاغه جواب دی نه خو بعض موارد کې او د برنامه د عمل غوښتنه هم ده نو چې حتمان د دې د محکمې میسته کشي ا د اقل د په خپل کړونو باندې اعتراف وکي د خلکو په زخمونو د مرهم او پټي کې کومه دغه معنی د اعتراف باندې ځان ورته بحث کوي چې دا ولې اعتراف مسله څومره خلکو ته او څلور کولو شي څومره د خلکو په زخمونو باندې پټي کې غوړ شي وي متظاهر شي دي فکر کوي دا به کافي وي د خلکو لپاره چې مثلا د حق طلب شي او د اعتراف کې چې موږ د غلطي کړې دو موږ مافي غوړ فکر کوي دا کافي دي دغه موضوع چې دا د خلکو احساسات نور هم را پاره
په زید دی چې دوی دغه اعتراف چې وکي چې مانه دا جنایت شوی دی او ډیر کم خلک په دې قانې کیږي زیاتره خلک دا وی چې اوس دا په دې موقف کې مده خپل اعتراف هم کوي او به هم هغه نه مجازات کیږي دا د دولت په حساب باندې د خلکو هغه بې اعتمادي لا هم زیاتی دا د عام ولس اعتماد په دولت باندې بیخي نهایی کمزورې کوي د دغه شخص په شخصیت باندې هم اعتماد نور هم کمزورې کیږي بلکې دا بل یو د زور واقعي خبره ده چې ما دغومره جنایت هم کړی زه اوس بخنه غواړم دلته د مجازات د جزا قانون شته دی د عافی دغه چې دی هغه ډېر وروستۍ خبره په هغه صورت کې چې هلته حقوق الله پکې نه وي که دا دولت یو څوک وبخي دا شی امکان لري دلته خپله حقوق الله د دغې خپو لاندې شوي د بندګانو حقوق ته خپو لاندې شوي هغه په مستقیم ډول باندې هغه زیانمن شوی دی هغې خساره لیدلې ده نو بنا دغه شی خلکو ته د قناعت وړ نه دی چې زه یو ډېر لوی جنایت وکړمه او بېرته عادي راجک شم یا پسونه په زرونه خلک وژنم راجک شم ویم چې ما وبخئ ما نه یو جنایت شوی دی دې ته زه فکر کوم په قانون کې هم داسې کوم ځای به دې ته نه وي چې یو سړی راجک شي ووایي چې ما دا جرم کړی دی او زه بخنه غواړم په ټولو قوانینو د افغانستان کې هېڅ داسې کومه ماده به نه وي چې هغه هغې کې دا ټکی راغلی وي چې یو څوک دې لوی جرم وکړي یو څوک دې ووژني یو څوک یو چا ته دې یو څوک دې بې پته کړي هغې نه وروسته دې سړی راجک شي ووایي چې ما بد کړی دي دا به په اصولو د پښتو کې په عناناتو کې وي هم د پښتو د جرګې په شکل باندې نه دا چې د قانون په شکل باندې هغه عفو وغواړي او هغه معاف شي یو مسله چې مخکې تاسو ورته اشاره وکړه په ګډه سره په افغانستان کې داسې حالت تېر شوی چې په شکل د اشکالو څوک د طالبان په رژیم کې څوک د مجاهدینو په رژیم کې او څوک د ډاکنجي په رژیم کې پاتې شوي یا هغې له وړاندې کوم رژیمونه پاتې شوي دي په شکل د اشکالو اکثره افغانان په دغه مسایلو کې ښکېل لکه چېرته د اسادي خبر راځي یا د انتقالي عدالت پلی کېږي فکر کوي چې څوک به ترنه برا ترلاسه کړي یو مسله بغیر دې نه چې دغه معذرت خبر مخکې خور یادونه وکړي حداقل اعتراف په دې وکړي چې د غلطي مانا شوې ده یو بشري سرغړونه وو یا شوی ده مثلا څنګه چې د هغې نه بخنه غوښتل کېږي بله بدیل لاره څه کېدای شي اوس همدغه موضوع لکه اوس رئیس صاحب جمهور چې اوله موضوع راواخیسته دی د دې ځای نه راوانخیسته چې کوم د دې د کار شروع وه دی اول قدم کې دا یو دوره مخکې لاړه د تیر د رئیس جمهور د غیر واخیسته د کابل بانک موضوع یا داسې نور موضوعات داسې شته دی چې ملي خساره پکې دولت لیدلې وي د ولس لیدلې وي دغه مسایل که عمومي عفو شي چا غصب کړی که چا بشر ضد جنایت کړی وي که چا هر څه کړی وي دا د هغې نه وروسته که بیا د دې امکان وي دا دې شروع شي دا چې اوس په دا کوم راپور جوړ شوی دی دا راپور په دې ټول نظام او په دې ټول سیستم جوړ شوی دی په دې ټول سیستم کې که هغه د دولت دی که د دولت مخالفین دي که ائتلافي ځواکونه دي چې دوی دا جنایتونه کړي دي په دې باندې جوړ شوی دی چون دا خلک په دې کې دي بدبختي د افغانانو په همدې کې ده چې دا ټول خلک په دې سیستم کې شته دی ولی یو هم د دې قانې نه دی چې زه په هغې جنایت کې وم یا په دې جنایت کې زما لاس دی مشکل همدغې شي جوړ کړی چې یو سړی ګناه کوي چېرته یو څوک قانې کېږي ګناه کې په خپل ګناه اعتراف کړي دا ګناه ما کړې ده او دغه د افې خبره کوي د ورس نافه غواړي فکر کوي بیا هم دا خبره معقوله ده دا دا د هر دا د فرد پورې تړلې ده یا د نظام پورې تړلې ده هغه جنایتونه چې د په ملي شکل باندې د نظام سره شوي دي لکه دا اوس چې د کابل بانک مسایل دي یا داسې نور مسایل دي دا کولی شي نظام د هغې دپاره یو سیستم ولري هغه جنایتونه چې د شخص په حساب شوي دي که نظام څومره هم که رئیس جمهور څومره هم سړی عفو کړي د هغه سړي چې د هغې کور ته د هغې ځان ته د هغې اولاد ته پکې صدمه رسېدلې ده فکر نه کوم که هغې ته د قناعت وړ وي خو بیا هم دا مسایلې که چېرته نه څېړل کېږي عمومي یو همداسې د عفو اعلان وشي په دې شکل باندې که بیا د چا ډېر رضایت هم نه وي د زړه نه به یې دا خبره ووځي چې زه ورته وایه افغانانو یا دغه مسله یو دغه شکل ته لوی جرګې ته واچول شي د رابطه باندې خاص تصمیم ونیول شي په افغانستان کې دا ډیره مهمه موضوع ده چې څنګه افغانستان کې څومره په دې سو نظامونو کې جنایتونه شوي دي دا خلک هر یو بل ته جنایتکار وي که ته اوس راجک شي د مجاهدینو ته وګورې هغوی کمونستانو ته جنایتکاران وایي چې کمونستان وګورې دا اوس هم همدغه مسایل اوس هم په اوسني نظام کې هم تعقیبېږي بدبختي دا ده دا اوس هم د مجاهد په نوم د خلقي په نوم ډېری مسایل دا سکېږي چې په یو اداره کې څوک وي دا خلقي دی یا هغه بل دوه درې یو ځای شي دا مجاهد دی یا دا پلانکی دی یا دا مسلې دي دا مسلې اوس هم تعقیبېږي تر څو چې دغه مسلې بنیادي حل را پیدا نه شي دا مسلې به په دې نظام کې روانې وي دا بدبختي به ورسره وي مننه کوم
صبرنا خوربیم تاسو سره کوم یو مسله چې ورس انتقاد کې هغه بشر حقوقو خپل کمیسون پوړاندې هغه دریز دغه وی چې کلم نړیوال ځنی تخطی تر سره کوي ځنی قربانی را مسکی مخکی ډاکټر صاحب اشاره وکړه په دغه وخت کې دقیق بشر حقوقو خپل کمیسون دریز دومره سخت نیوي کله نا کله دغه سیمه ورته سمه کې دونه کړ په جمعات کې ځنی حادثات را مسته شو ځنی نور مقدسات زمونږ استاد دی هغه تقریبا یو سنه تهیم شو په دغه سیمه ورته کې تاسو هغه انګیزه د کارت سی ویلې دغه سی برق تاسو هغه نه پورته کوي چې د ولس خو خو ګیله سره ولري البته فکر کوم چې رسنی خو به یو سنه سدي ناګامي او کبي خبري سرګندۍ د خپل تاسو کولې شي چې خپل د کمیسون په پانه تم راځي او کوي د کمیسون کړنې په هغه کې سرګندۍ په وخت او زمان د دغه قضایا او مستند سازي د دغه قضایا او مال پاک معلومات راټولول اته د معلومات ماسخ معلومات یا بیرته د هغه کسان چې په دې مواردو کې خکیل کسان دي خصوصا د دولت همي قدرتونه چې ائتلاف قواوي یا ایساف قواوي دي په وخت او زمان چې کومه حادثه شوه ده مثلا د 2015 کې د غنی خیلو حادثه و وکیل سپ چې ورته اشاره وکړه دی بدله د سم د سیری نور موارد چې تقریبا موږ د سکل پتراس کې یو سلو یو زره شپږ سو شپږ موارد د ملکی مرجوب لرو چې په هغه کې یو تعداد هغه کسان دي چې وجل شوي دي دغه منازیاتو په تراس کې یو تعداد د سې کسان دي چې ټپیان دي د دغه سم موضوعاتو خپل د کمیسون نظارت بررسی څنګه د دې پاکلبا نه خپل ځنګړي فعالیتونه لري او دغه سپی خې چې تر سره کیږي په ما وخت او زمان د پیخي مستند کیږي د دې پاکل راپور جوړیږي که په محلي کچه باندې موږ د الله را ورته ولرو په محلي کچه باندې لازم اقدامات تر سره کوو که په محلي کچه موږ چیرته د الله را پیدا نه کړو د خپل مرکزی ادارې ته راپور کوو د زما په یاد د چاته د غنی خیلو په موضوع کې چې په 2015 کال کې د پیخه شوې و مارکو په بازار کې چې تاسو ته هم په یادی دغه قضیه تر هغه وخت تعقیب شو چې د دې عاملین خپل د امریکا دولت هلته محاکمه کړه د سنې دي چې هغه د یو تفاهم په اساس باندې د یو پریکړه په اساس باندې دلته راغلي دي او د جنګي قوانین موږ لرو د جنیوا څلور کنوانسیونونه دي چې په هغې کې ټول موارد ځای په ځای دي او که څوک د دغه کنوانسیونونو د موادو نه سرغړونه کوي د جنګ په جریان کې ولو که هر لوری وي هغه د قانوني د قوانینو نه سرغړونه ده او که دی په ګوته کېږي چې چا دا کار کړی دی دوی ته هغه خپل لازم مسؤلیتونه راجی کېږي د دوی نه پوښتنه کېږي د دوی ته پلټنې راځي د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په دې مواردو کې چپ نه دی پاتې همدغه د غنی خیل د اوسنۍ موضوع چې د خوګیانو راپیښه شوې وه دا موضوع موږ مستنده کړې ده یو اعلامیې خپره شوې ده د قضیې اوس هم د بررسۍ لاندې ده همدغسې د دې بالا موضوع د واکسین موضوع دغسې نور د ملکي خلکو ته چې مرګ ژوبله وروسته راپورونو په ارتباط کوم مسایل ډېر جدي دي د بشر د حقونو د خپلواک کمیسیون د مواردو سره چې مثلا د بشري حقونو نقص رامنځته کوي البته په اوسني حالات کې ډېر هغه موارد چې مثلا د بشري حقونو د تامین په وړاندې که موږ وایو امنیت په دې وروستیو کې ډېر غټ چلنج دی زمونږ په وړاندې خصوصا په لرو پرتو سیمو کې د دولت د مخالفینو عملیات دي د دې ترڅنګ د هغې ترڅنګ ځینې مثلا د اساسي حقونو نه محروم پاتې کیدل دي په اداراتو کې د فساد موجودیت دی چې تر دې دمه هم که موږ وایو چې دا مسله مسلطه ده د دې ترڅنګ د ښځو د حقونو د نقص په مواردو کې موږ وایو ناوړو دودونو تسلط دی په لرو پرتو سیمه کې اقتصادي فقر دی د قانون نه حاکمیت دی د قانون دوه ګونی تطبیق دی تر دې دمه پورې حتی که ووایو چې دولت قدرت نه کافي والی دی په ځینو سیمو کې موږ اوسه پورې داسې قضایا لرو چې فیصلې نهایي شوي قطعي شوي دي خو تنفیذ کېږي نه د دولت په سیمه ییزه کچه باندې هم د اوس به زه نږدې یو مثال درته وایم چې د ننګرهار په نږدې ولسوالیو کې ځکه بعضې قضایا لږ محرمیت لري په همدې ډېر نږدې اوله درجه ولسوالیو کې موږ داسې پیښې لرو چې حتی تر په یو پیښه کې شپږ جرمي عنصره موجود دي حتی سنګسار مثلا هم پکې رامنځته شوې ده دغسې پیښې موږ لرو او دولت د هغې د عاملینو په نیولو کې په وخت او زمان لازم اقدامات نو تر سره کړي دا موضوع په 1991 کې پیښه شوې ده کله چې کمیسیون پکې مداخله کوي وروسته د هغې نه دولت عاملین نیول کېږي داسې نورې مثلا په لوړ ګراف کې زمونږ همدا اوس د تاوتریخوالي د قضایاو نه وروسته د غصب د ملکیت قضیې دي د هغې نه په صراتی شه د شخصي امنیت او مسؤلیت د عقد سلبېدو قضیې دي چې په اکثره مواردو کې د خلکو هغه شخصي امنیت او مسؤلیت او ازادي سلبېږي او دغه موارد دغه وخت را پیښېږي چې موږ د قانون یو قدم مخکې ځو او یا قانون تطبیقوو که قانون په هغه خپل توازن سره تطبیق شي هغه د جرم او
جزا تناسب په نظر کې ونیول شي زه فکر کوم چې ستونزه به رامنځته شي که موږ خلاف د قانون عملم کوو هم د بشري حقوقو د نقض موارد راپیخیږي او که قانون نه تطبیقوم او قانون نه زیاته رویم کوو دغه هغه موارد دي چې ایله مندي څومره د اساس نیو نظام ته مثلا هغه ژمنې چې مثلا یادونه وکړه تر سره شوي دي غلام ځینې اندېښنې شته چې د ملي حکومت په چوکاټ کې بونه شکړی شي مثلا د فساد په وړاندې په ښه شکل سره مبارزه وشي یا د ځینو بشري حقونو چې له وړاندې تر سره کېدل هغه سي مخنیوي وشي لکه څنګه چې تمه کېدل. البته زما هیله مندي او غوښتنه مې د یو فرد په توګه هم د بشري حقونو د فعال په توګه هم دا ده چې نوی نظام باندې زیات ټینګار په جناو باندې ونه شي، په سیاسي جناو باندې، په افرادو باندې تمرکز ونه شي، په سمتي مواردو باندې تمرکز ونه شي، په قومي مواردو ونه شي او هغه کسان چې پو کسان دي، اهل کسان دي، تخصص لري او د تخصص سره د دې هیواد د دردونو په وړاندې یو احساس دی سره موجود دی هغه کسان ته ارجحیت ورکړي نو موږ به یو ښه حکومتي اداره ولرو او که بیا همدغسې نظامي چې مسلحتي نظام وي او داسې خلک پکې وګمارل شي چې هغه په سلو ناخوالو مخکې متهم او پخوانی کسان په نوي سیرو کې دولت ته مخکې کېږي زه فکر کوم د خلکو مینې به اکثر څومره به وتوانېږو چې زموږ دغه نوې دولت یا نوې اداره داسې اداره رامنځته کړي لکه څنګه چې مخکې ورته اشاره وشوه ځینې هغه نقضونه چې د بشر د حقونو په مواردو کې رامنځته کېدل مخنیوی شوی مسایل خو اوس چې دا اوس د دې وجې لکه توقع داسې وه چې د خلکو هم وه او داسې ښکارېدل چې هغه وزیران او هغه خلک چې اجرایه رئیس یا رئیس جمهور ته کمپاینونه کړي دي او هغه په هماغه وخت کې برحال وزیرانو امکان د دې د خلکو اټکل داسې و چې دا خلک به په وزارتخانو کې پاتې شي اوس یو څه تغیرات راغله چې هماغه وزیران د هغې نه لرې شو د هغې معین صاحبان د هغوی په ځای باندې سرپرستان شو او دغه یو څه امیدواري دې ته پیدا کړې ده چې کېدای شي نوې څېرې هغه څېرې چې په دغه مسایلو کې په دې سیاسي اراده موجود نه فکر کوي د سیاسي څېرو تغیرات به تحول رامنځته کړي اوس هم دې موضوع ته راځو دلته که چېرته دا موضوع بیا دې ته لاړه شي چې بیا د همدې ډلو ټپلو فقط هغه خلک بدل کړي او نور ستاسو اټکل څه دی په دې برخه کې موضوع کوم طرف ته ځي اوس هم دې موضوع ته مارشال صاحب راځم اوس دا مسله دې ته راځي چې اوس امیدواري د خلکو زیاته شوې ده چې اوس کېدای شي نوی هغه څېرې چې په دې تېر نظام کې په زیاترو په اداري فسادو په نورو مسایلو کې ښکېل کسان نو داسې خلک معرفي شي دا اوس د اجرایه رئیس او د رئیس جمهور د توافق ته موضوع پاتې کېږي چې دوی اوس د هغې ټیم نه یا د دې ټیم نه مسله خو د وړتیا او د اهلیت او د هغې نه په عموم کې تللې ده دغه خلک څوک معرفي کوي چې آیا دا خلک چې دي د اجرایه رئیس او رئیس جمهور دا هم اهل او وړ خلک د خپل ټیم د خوانه معرفي کوي که نه موضوع بیا ماغه ډلو ډلبازي او تنظیمي او دې مسایلو ته ځي امیدواري یو څه د دې رستۍ پریکړې د رئیس جمهور او د اجرایه رئیس سره یو څه زیاته شوې ده او به ګورو چې دا مسله څومره تطبیق کیږي ملي چې خبره د 50% شو فکر کوي دا یو حالت رامنځته شي د وړتیا پر بنیاد باندې خلکو ګمارل شي چې دغه ډلو هم کدارې ډلې پورې ارتباط ولري دا امکان تاسو ویني دا امکان خو پاره کېدای شي هر سړی د خپل ملګري یا دوست یا د ډلې ټپلې د ملګري لپاره یا ماغه ګوندون دغه سیستم انتخاباتي روسته وشتو چې په دوه ډلو وبیشل شو هغه کوم ډیر تنظیمونه یو طرف او ډیر ډلې بل طرف یا ډیر تنظیمونه دا بل ډلې طرف کېده شي هغه تنظیمونه او دا خلک هم وستوندل ته توافق پدی کیږي چې یو کس یو معرفي کی یو کس بل معرفي کی کېده شي د دې په خاطر هم چې اجرایه رئیس د رئیس جمهور نه ښکارو کې او رئیس جمهور د اجرایه رئیس نه وړ خلک معرفي کی دا اوس لا خیال دی زموږ بل څه تاسو نظر دراتون ته لپاره د بشر د لپاره عمده چلنجونه کمی وي چې کله غنوي حکومت ورته توجه نه کوي دا سره مخکې خو زه د بشر حقوق صبرینا خور ناست ده دلته دوی هم زیاتره د مسایلو ته فوکس کوي په داسې مسایلو فوکس کوي چې هغه مسایل ډېر ملي نه وي مثلا اوس درته ووایم د ښځو زیاتره د انفرادي د یوې ښځې مسله ده یا د ښځې د نکاح مسله ده یا د ښځې د طلاق مسله ده یا داسې مسایل زیاتره د بشر د حقوقو کمیسون د خلکو په ذهن کې داسې راغلی دی د ولس په ذهن کې کنه ګویا دوی یوازې همدا کار کوي چې څوک ښځې باندې ګزار وکړي یا ښځې ته بده خبره وکړي او هغه د بشر حقوقو کمیسون ته لاړه شي او هغه به
داغی نخلاص کی و غب طلاق کی ادا دوی دولس عام ولس چون عام فهم کم ده دوی مثلا دو بشر دو حقوق پر رابطه باندې د خلکو نظر یو څه دسی ده دوی مسله دوی اغه راپور چې دوی خبره یا اغه مسائل چې ډیر ملی مسائل دي لکه یو سړی یو شخص چې هغه په یو منطقه کې ډیر زور واکې ده هغه د بشر د حقوق دغه نه تجاوز کوي داغه موضوع پر رابطه باندې بیا دوی چوندل تم مختلف چیلنجونه شته ده بیا دوی چپ پاتې کی یا تا ولایتي دارب چپ پاتې کی مثلا بزنګر توګه یو مورد کې تاسو یاد کی کوم داسې مورد چې دوی خپل چپ کیږي ډېر موارد به داسې وي لکه شخصي د دغې په حساب باندې لکه اوس یو مسایل داسې وایو چې د انتخاباتو مسایل وو ډېری داسې مسایل وو چې یو چا د چا په دغې باندې تجاوز وکړ یا یو چا هیڅ کار نه و کړی هغه میډیاګانو یا خلکو د هغې پسې ډېری افواه وویلې د بشر د حقوقو کمیسون یا داسې نور یا داسې د ځمکو د غصب مسایل دي چې دوی ورته مخکې اشاره وکړه یا د اداري فساد مسایل دي چې دوی ورته اشاره وکړه چې په کوم ځای کې اداري فساد د فکر کوم دوی یو ځای هم د لکه د ښځې موضوع چې د یاد طلاق موضوع چې د سې کلک رانیولې وي د اداري فساد موضوع دوی یو ځای کې د سې کلک نه دنیولې چې دغه موضوع دومره کلک ده تر زوګم تاسو منطق له تاسو په دې برخه کې اکثر بشاره کوي تاسو په یو موضوع باندې زیات فوکس کوي چې هغه د ښځو موارد دي اکثره ول سره دغه یو فکر پیدا شوی چې کنه دی فقط کار کې د ښځو تقویض لپاره کافي مونږ کارو چې د بشر د خوند لپاره سره کیږي اوس درېز نه نسیږي زه فکر کوم د ولس په برخه کې دا به د ولس مغه د پوهې د کچې ټولې پورې دلالت کوي یا به د بشر د خوند پاک نه باندې صحیح معلومات نه لري او دوم دا چې ښځې او ماشومان زمونږ او تاسو په ټولنه کې د دې بسترګې نه پټو چې نهایتا زیانمن قشر دی کټولنه کې هر چا ته صدمه او زیان رسیږي هغه به ښځه به په هغه منطقه کې متاثره وي که داخلي بې ځایه شوي کسان ګروپونه موږ ولرو یا راستنیدونکي ولرو یا نور طبیعي آفات پیښیږي هلته به ښځې متاثره کیږي او داسې د دې تصور به دام په ځای چې تر دې دمه پورې د ښځو حقونو ته داسې خاصه پاملرنه نه وه شوې په دې به موږ سترګې نه پټوو که زمونږ ورور په یو پوله پټي کې یو ورور یو اندکه خبره هم اورېدلې ده د حتی تر محکمې او ټولو ځایونو پورې ځان رسولی مګم اوس که مېرمنې یو غږ خپل پورته کوي یا د مېرمنو د حق یا دې دپاره یو غږ پورته کېږي دا خلکو دپاره نوې ده تاسو په دې برخه کې تاسو معلومات لرئ چې کمیسیون خپله داسې یو لاس دی چې شپږ ګوتې لري شپږ څانګې لري د معلولیت لرونکو د وګړو د حقونو د ملاتړ څانګه ده د نظارت او بررسۍ څانګه ده چې دغه ډېری هغه نقص موارد چې پیښېږي د فساد موارد ولس زه فکر کوم چې دغه مراجعه تقریبا څه کال موږ یو سل یو پنځوس هغه موارد لرو چې ورونو موږ ته مراجعه کړې ده او په راست د دې قضایاو کې د غصب ملکیتونو قضایا دي د دې نه تر څنګ دوم قدم به ما وویل چې د شخصي امنیت شخصي ازادۍ او امنیت او مسؤلیت حق پکې نقص شوی دی د دې تر څنګ نور موارد نقص منګل رو مثلا د کار د حق نقص ده د اوله ساخه چې کوم کمیسیون هغې دپاره کار کوي دغه اوله ساغه موارد دي چې زمونږ ورونه ورسره مخامخ شوي دي او مرجع د طلاق او د نکاح مسوخ کمیسیون ده په دې باندې زمونږ ارګانونه هم باید پوه شي چې د دې دپاره ثلاثه محاکم شته دی خاصه فامیلي محکمه شته دی چې څوک مراجعه کوي خو دا هم د خلکو د نه پوهاوي پورې دلالت پیدا کوي چې په اوله مرجع بعضې وختګمونه په دې برخه کې څه دي تر څو ولس هغوی ترلاسه کوي تر څو هغه موارد تاسو فکر کوي هغوی پوه شي یوازې ولس سره همدا فکر وي چې د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون د ښځو د تقوی ملاتړ دپاره کار کوي فکر نه کوي دا به یو دا واقعا غبرګون خو تر دې دمه هغه کسان چې دوی بې خبره دي یو اندازې پورې بې غبرګون هم ښودلی خو چې کله کمیسیون ته راځي د کمیسیون د کړنو په هکله دوی معلومات پیدا کوي د دې هغه مشکل حل کیږي او دوی خپله قناعت کوي موږ د دې دپاره د عامه آګاهۍ پروګرامونه لرو چې تاسو په دې باندې خبر استئ تصویري او صوتي رسنو سره موږ قراردادونه لرو د ځون په سطحه باندې پرته د دې چې موږ خپل هلته لاړ شو مثلا جلسات تدویر کړو ورکشاپونه تدویر کړو سیمینارونه یا کمپاینونه د ځینې ورځو په مناسبت باندې همدغسې د فساد وړاندې قضایاو ته اشاره وشوله چې تاسو به په دې پوه استئ چې پروس کال هغه خو منشي همدغه مېرمنې وي چې په قضایي ارګانونو کې هغه د مالی فساد تر منځه نور اړخونه د فساد منګه لرل چې دغه د کمیسیون کړنې وي چې هغه څه مسایل رابرسیره شو یا نور ډېر داسې غټ مقامات د ځون په سطحه باندې چې زه به نوم نه لم همدغه کمیسیون په پرس کنفرانسونه ورکړه او د ډېری پوستون ډېر غټ پوستون دپاره چې کاندید وه هغې نه لرې شو خپله مثلا د ریاست جمهوري په چوکاټ کې د کمیسیون هغه د تعیناتو په
کمیسون که د کمیسون د کمشنر غړی تو د امدی د پاره و چې کم کسان چې ناخزین چې موږ سره قضایا لري هغه څه کسان موږ هغې ته ور په ګوته کړو او خپل نظر څرګند کړو او که چا سره داسې سوال یا کوم موارد د دې سره دا د کمیسیون په یوازې توګه دا به د ولس موږ سره همکاري لکه څرنګه چې متنفذین د خپله ډاکتر صاحب پلار زمونږ د بشري حقونو ډېر ښه فعال دی چې ډېری مواردو کې موږ سره دا ډېر ښه همکار پاتې شوی هېڅ وخت به داسې نه وي په موازي شکل به وي خو ښځې زیاتې زیانمنې دي رښتې مراجعه به د مېرمنو زیاته کوي نور څه کول پکار دي تر څو د ولس پوهاوی په دې برخه زیات شي د بشر حقونو خپلواک کمیسیون د یادونو کړو مختلف مواردو کې دې کار کې څه کول پکار دي مسائل په بهتره فشکل باندې کوشي بشر د حقوق خپلواک کمیسیون چې دی دوی یو داسې اداره ده چې زیاتره د نور فساد ته متنه کیږي ډیری مسایل داسې وي چې د نور ادارې هغه یو مسلې ته یو اداري فساد ته یا د غصب مسایلو ته یا ډیر ته زیات فوکس په هغې باندې وکړي هغې ته زیات توجه وکړي هغې نه بیرته د یو بل فساد د پاره زمينه برابرای که دوی هم یوازې دانه چې د خزو هغه مسایل وی چې زیاتره د طلاق مسایل وی دي کې یو بدبختی چې په بعضی ذهنونو کې زیاته شوې ده چې هغوی د اخلاقي فساد بعضې موارد دي چې په هغې کې یو دوه کسان یو بل سره نزدېکت کوي او کوشش دا کوي که چېرته دا مسله رسوا کیږي یا رسوا شي هغوی د بشر حقوقو خپلواک کمیسیون ته مراجعه کوي دوی کوشش کوي چې په هماغه یو مسله باندې یوازې دا یوې جنۍ یا د یو هلک ته خاطره د هغې کورنۍ بیا په منطقه کې ژوند نه شي کولی هلته عنعنوي مشکلات وي هلته نور اسلامي د اصولو مخالفت وي یا ډېری داسې مسایل وي چې دا شی کیږي یا منطقه کې خلک بسته کورنۍ په دښمنۍ اوړي خو د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون یوازې په ننګرهار کې نه په ډېری په نورو مسایلو کې یا دلته هغه ښځه د امن کور ته لاړه شي یا داسې ډېر مسایل داسې دي یعنې دوی تر خپل اندازې موږ ته نراضي کوشش کوي که مشکل په عنعنوي شکل باندې هم حل کیږي حل کړی دی خو بیا هم د خلکو په ذهنونو کې دا یو مفکوره موجوده ده کنې بشر حقوقو خپلواک کمیسیون یوازې دې دپاره کار کوي چې دوی یوازې د ښځو بعضې مسایل چې وي یا د هغوی خپله علاقه مندي چې چا سره یا د هغې د واده مسایل یا دې مسایلو کې کار کوي که چېرته د عامه پوهاوی بعضې مسایل کورسونه یا د دوی تلویزیوني پروګرامونه د دې په رابطه زیات شي چې د اداري فساد مسایل چې خلک ته بیخي پوزو ته راغلي دي یا د ځمکو د غصب مسله یا هغه نور شخصي مسایل چې یو څو د یو چا ژوند ته ګواښ وي د یو چا ازادۍ ته ګواښ وي او داسې مسایلو کې دوی د تلویزیونی یا راډیو پروګرامونه په لاره واچوي اعلانونه وکړي زه فکر کوم هغه مسایل ډېر زیات دي نسبتا د دې ښځو باندې د تاوتریخوالي دا ډېر کم ډېر نادر دي او دا هم یوازې په ښځو نه وي دا په نرم وي په ښځو هم وي خو بدبختانه هغه نرې په خپل زړه کې تېری ښځه چې مجبوره شي هغه چغه وباسي کنې د نرو نه د ښځو سره دا مسایل شاید برابر وي مننه کوم وروستۍ پوښتنې په توګه که چېرته دغه راپور چې البته د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون چمتو کړی خپور نه شي واقع به څه زه فکر کوم دا راپور خو د هغه راپور دی چې د نړیوالې ټولنې په غوښتنه باندې دغه راپور او د کمیسیون مسؤلیت و چې دغه راپور باید مستند سازي کړي او تکمیلي کړي خو هغه دولتونه چې وروسته د جنګ نه ولسواکه دولتونه د دیموکراسۍ په اساس باندې استوار دولتونه رامنځته کیږي د هغې دولتونو اولنۍ وظیفه همدغه ده چې د عدالت د انتقالي بهیر په خپل هېواد کې عملي کړي او که چېرته هغه عملي نه شي نو موږ به داسې ټولنه ونه لرو چې په هغې ټولنه کې عدالت د ټولو دپاره تامینوي او په هغې ټولنه کې سوله ییز چاپېریال د ټولو دپاره مساعد وي او سوله او مصالحه هلته رامنځته شي نو که دغه راپور ته توجه شي او د دې دپاره د جواب ورکونې یو معقوله کړنلاره جوړه شي حداقل د دې راپور په اساس باندې زه فکر کوم چې ډېری خلک به د دې دولت نه هم راځي د دولت د کړنو نه به هم راځي او هغه دولت به هم داسې دولت وي چې د ولس په منځ کې ځان وګوري او د ولس په منځ کې ځای ولري د شرق اړې تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي بلې خبرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یو تاسو په لویه مطالعه څخه مطالعه سپارو خبرې لیو سوکاله اوسئ لویه لامو مننه